سلام د دې مهال خبرونو ته مو زه سمیع الله جلالزی هرکلی کوم. د طالبانو او امریکا متحده ایالاتونو ترمنځ خبرې اترې مهم پړاو ته رسېدلې دي. د یو شمیر امریکایي چارواکو په وینا دوی به ډېر ژر په دې پوه شي چې آیا په دې برخه کې پرمختګ شته او که نه. رویټرز خبري آژانس لیکي دغه امریکایي چارواکي وایي له دې خبرو څخه را غواړي چې په افغانستان کې د جګړې د پای ته رسېدو لپاره هڅې وکړي. هغه هڅې چې امریکا لس کاله مخکې له طالبانو سره د خبرو لپاره پیل کړې وې اوس روښانه شوې. رپورټونو له مخې په دې موده کې امریکایي چارواکو او د طالبانو استادو څو ځله په جرمني او دوحې کې خبرې سره کړې دي. موږ فکر کوو چې بل بهیر ته د تلو په پړاو کې وو، داسې بهیر چې په واقعیت کې د دې پرېکړه کوي چې موږ د ودې او پرمختګ یو مناسب کانال ته لاسرسی پیدا کړو. په داسې حال کې چې جمهوري غوښتونکي پر هغه څه چې له مخالفو وسلوالو سره یې د باراک اوباما معامله ګڼي سخته نیوکه کوي، خو امریکایي چارواکي ټینګار کوي بالاخره به د افغانستان جګړه د خبرو له لارې پای ته ورسېږي. ویل کېږي چې د نورو مسئلو تر څنګ له ګوانتانامو زندان څخه د افغانانو لیږدول هم په دې کتنه کې د بحث وړ موضوع ده، خو امریکایي چارواکي وایي دا کار به د نوموړي هېواد له کانګرس سره په مشورې ترسره شي. ننګونې ډېرې زیاتې دي، خو په داسې موقعیت کې چې موږ قرار لرو که تاسو هم وی هڅې به مو نشو کولی، تاسو باید پوه شئ چې هلته څه تیریږي. په کوم هیواد کې د طالبانو لپاره د سیاسي دفتر د پرانستلو موضوع په دې ورځو کې ډېره مطرح ده، خو دغه امریکایي چارواکي جوتوي چې دوی طالبانو ته ویلي له دې دفتر څخه د بودیجې د ترلاسه کولو او تبلیغاتو د خپرولو لپاره نه، بلکې د نورو خبرو د زمینې د برابرولو لپاره کار واخلي. له دې مخکې د بهرنۍ چارو وزارت هم د سولې د خبرو د پرمخ بیولو په موخه د طالبانو لپاره په افغانستان یا کوم بل هیواد کې د دفتر جوړول اړین بللي، خو دې وزارت ټینګار کړی هیڅ یو هیواد باید د کابل له موافقې پرته د دولت له مخالفو وسلوالو سره د خبرو په کار کې لاسوهنه ونه کړي. افغان او بهرنۍ ځواکونه باید پر ترهګرو فشار ډېر کړي. د اروپایي ټولنې د پولیسو رئیس جنرال یوکا د دې مطلب په څرګندولو سره د افغانستان د امنیت په تامین کې د افغان ځواکونو له کارونو ستاینه کوي. دغه ځواکونه اوسمهال کولی شي د دې هیواد په ټولو برخو کې د ترهګریزو فعالیتونو مخه ونیسي. نوموړی وایي نړیواله ټولنه به له 2014 میلادي کال وروسته هم له افغانستان سره د ترهګرۍ په وړاندې د مبارزې په برخه کې همکاري وکړي. د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې د پولیسو رئیس په افغانستان کې پر ترهګرو د لا زیات فشار پر دوام ټینګار کوي او وایي افغانستان به هغه وخت په یو باثباته هیواد بدل شي چې افغان پوځیان د ترهګرو د له منځه وړو توان ولري. جنرال یوکا زیاتوي تر هغه وخته چې افغانستان د نړیوالې ټولنې ملاتړ له ځانه سره ولري، ترهګر نشي کولی دا هیواد د ترهګرو په مرکز بدل کړي. تاریخ به جوته کړي چې په افغانستان کې اوسنی وضعیت څه ډول بدل شي. نړیواله ټولنه په بشپړه توګه له افغانستان ملاتړ کوي. دا ملاتړ چې له 2014 میلادي کال وروسته به هم دوام وکړي. په افغانستان کې امنیتي مسایل او له قانون ملاتړ پکې شامل دی. د اروپایي ټولنې د پولیسو رئیس وایي نړیواله ټولنه به د بن د غونډې او د دودیزې لویې جرګې د پرېکړو له مخې له 2014 میلادي کال وروسته هم په هیواد کې د امنیت د ساتلو په کار کې له افغان ځواکونو سره مرسته وکړي. افغان دولت باید د تیرو لسو کلونو بریاوې د سولې د خبرو اترو قرباني نه کړي. یو شمیر کارپوهان وایي دولت باید له مخالفینو سره په خبرو کې خپلو بریاوو ته جدي پاملرنه وکړي. دوی وایي له هېواده بهر د دولت د مخالفو وسلوالو لپاره د یوه سیاسي دفتر جوړول د افغانستان په ګټه نه دی، ځکه دا کار د طالبانو فعالیتونو ته مشروعیت ورکوي. د دولت له مخالفو وسلوالو سره خبرې که څه هم چې د سولې د عالي شورا د رئیس استاد برهان الدین رباني له وژل کېدو وروسته پیکه شوي، خو په قطر کې د طالبانو لپاره د یو ځانګړي دفتر د رامنځته کولو په اړه رپورټونه دغه خبرې بیا مطرح کړي، خو دا خبرې باید څه ډول ترسره شي. کارپوهان په دې باور دي چې د طالبانو د رژیم له پرځېدو وروسته افغان دولت په تیرو لسو کلونو کې له ټولو ننګونو سره سره یو لړ لاسته راوړنې هم لرلې دي. له دې جملې د ښځو او رسنیو ازادي او مدني قوانینو ته هم اشاره کولی شو، خو آیا دا ازادي به د دولت له مخالفو وسلوالو سره د سولې په خبرو کې په پام کې ونیول شي؟ دولت افغانستان به هیچ عنوان نمیتانه فراتر از چوکات قانون اساسی افغانستان که د او حقوق و جایب و مکلفیت های مردم افغانستان تسجیل شده گامی به طرف صلح برداره و به هیچ عنوان دولت افغانستان اجازه نده که در کنار دولت افغانستان نمایندگی دیگه از گروه های مخالفینه که در افغانستان وجود دارن در دیگر کشورهای ایجاد شود. کاملا به خاطر از اینکه تعهد دولت افغانستان برای مردم افغانستان هم است و برای جامعه بین المللی هم است و همکاری جامعه بین المللی هم در این راستا
با امی شرط است که باید قانون اساسی افغانستان حفظ شد. لابل خوالی دید که چی پدی ورسته که در منزنی ختیز در هیوادون و دیره وسیدون کو در خپل و ازاده و در ترلاس کول پر پراخ لاجون نکری او پر دیر و قربانه ویسره در ازاده او حکتا نکریده. خوکر پوهان در دولت مخالف و اصل وال سر در خبر پکر که در افغان دولت در طول و بریا و ساتل یو ارتیا گری. او خبرداره ورکوی در دغو طول و ازاده و در لاساور کول پر صورت که با افغانستان یو زلبی عده طالبان در زن غختون کی نظام شهیدوی. مردمی که به خاطر به دست آوردن ارزش هایی که به اون معتقد است مبارزه میکنه و حتی خون میده، ما این ارزش ها رو بگیریم در اختیار کسانی بدیم که اونا ضد این ارزش هاست، مثلا مسئله حقوق بشر، مسئله قانون اساسی، مسئله دموکراسی، آزادی های مدنی، مطبوعات آزاد و حقوق زن. هرگز نباید راضی شیم بر این که مجموعه این دستاورد های اجتماعی و سیاسی و مردمی و حقوقی ما قربانی مذاکرات و گفتگوها شود. د دولت مخالف وسلوال سر دا خبرو لپاره د حکومت غوښتنه تر اوسه بی ځواب پاتې شوې ده. خو د خبرو پر مخ بیولو لپاره د یو ځانګړي دفتر جوړول به اغېزمن وي که نه، که څه هم تر اوسه روښانه نه ده چې دا دفتر به څه وخت او چیرته جوړ شي. ایصف وایي د شپې لخوا ټول پوځي عملیات د افغان امنیتي ځواکونو په همکاري کوي. د ایصف وایاند وایي دوی هڅه کوي چې د شپې لخوا د ټولو پوځي عملیاتو مسؤلیت ځانګړو افغان ځواکونو ته وسپاري. ولسمشر کرزي په دې وروستیو کې یو وار بیا له ناټو غوښتي دي چې بهرني ځواکونه دي د پوځي عملیاتو پر مهال د افغانانو کورونو ته نه ورځي. په هیواد کې د بهرني ځواکونو لخوا د خپل سرو او شپې لخوا عملیاتو ترسره کول بیا هم د حکومت د سخت غبرګون سره مخامخ شول. ولسمشر کرزي د پکتیا ولایت د نشه توکو سره د مبارزې دریځ پر کور د ناټو ځواکونو د برید په غبرګون کې د ناټو ځواکونو دا کار په کلکه غندلی. ښاغلی کرزي یو ځل بیا په افغانستان کې د بهرني ځواکونو له عمومي قومندان څخه غواړي چې دغه پوځیان په خپلو عملیاتو کې د افغانانو کورونو ته داخل نه شي. له دې سره سره انصاف په هیواد کې د شپې لخوا عملیاتو پر دوام ټینګار کوي. Night operations remain. د شپې لخوا عملیات تر اوسه هم د ترهګر د نیولو لپاره تر ټولو خوندي عملیات ګڼل کیږي. هماغه شان چې تاسو پوهیږئ په 50% دغو عملیاتو کې آن یو ډز هم نه کیږي. له بلې خوا دغه عملیات له 1% لږ ملکي تلفات لري. د ایصف وایي نوې ټول د شپې لخوا عملیات د افغان ځانګړو ځواکونو په همکارۍ ترسره کیږي. همه شان چې موږ ویل په اوسنی وخت کې ټول د شپې لخوا عملیات د ځانګړو افغان پوځیانو په همکارۍ ترسره کیږي. خو غواړو په دغو عملیاتو کې د دغو ځواکونو ونډه زیاته کړو تر څو داسې ورځ راورسیږي چې د دغو ټولو عملیاتو مسؤلیت افغان پوځیانو ته وسپارل شي. له دې مخکې ولسمشر کرزي تل له بهرني ځواکونو غوښتي په هیواد کې له خپلو سرو او شپې لخوا عملیاتو څخه لاس واخلي، خو افغان او بهرني ځواکونه دغه راز عملیاتو ترسره کول ډېر ګټور ګڼي. یوه جرمنی تلویزیونی شبکه ادعا کوي چې د افغانستان په شمال کې د 209 شاهین قول اردو قمندان د حقانی له شبکې او د پاکستان د پوځي استخباراتو له سازمان سره اړیکې لري. د یو په نامه دغه جرمنی تلویزیونی چینل وایي زلمی ویسا د حقانی له شبکې او د پاکستان له استخباراتو سره اړیکې لري. په دې راپور کې ویل شوي چې ښاغلي ویسا په یو شمیر ځانمرګو بریدونو کې د حقانی له شبکې سره همکاري کړې ده. بلخوا جنرال ویسا له تلو نیو سره په اړیکه کې ویلي دي چې د دې ریپورټ په اړه قضاوت افغانانو ته پرېږدي. Doch ein brisantes Papier aus hohen NATO-Kreisen, das uns zugespielt wurde. Der Germany Lumlai Lambert Television Channel per Report ki Afghanistan ki ditlafi zwakun da Muharram wa Asad khabarawul sarwai da Afghanistan pa shamal ki da 209 shahin qul urdu qomandan General Zalmay Wisa pa shamali Waziristan ki Jalaluddin Haqqani sarani gdi ari kilari او په شمال کې په شمیر ترهګرو بریدونو کې لاس لرلی دی. د دې رپورټ له مخې ښاغلي ویسا غوښتل د ترهګرو یوه ډله چې په بغلان ولایت کې پر جرمني پوځیانو ترهګر برید کړی و له زندانه خوشي کړي. په دې رپورټ کې زیاته شوې زلمي ویسا د افغان حکومت او لویدیځ ترمنځ د اختلاف رامنځته کولو لپاره هڅې کړي. ویل کېږي چې دغه جرمني رسنۍ نوموړي هیواد ته د افغانستان د ملي اردو د دې چارواکي د څو ورځې مخکې سفر سره په یو وخت دغه راز تور پر نوموړي لګولی دی. سربیر پر دې چې جنرال ویسا جرمنی ته د سفر اجازه ترلاسه کړه، دا سند د دې ښودنه کوي چې افغان پوځ تر کومه بریده متسلسل او له ګواښ سره مخامخ دی. خو د جرمني د دفاع وزارت دا سندونه د نه باور وړ ګڼي او د جنرال ویسا مشرتابه ښه بولي او زیاتوي د هغه تر مشرۍ لاندې پوځ
خا پرمختګ کړی دی. دغه جرمنی رسنۍ ښاغلی ویسه همدار از په لویو بډو اخیستو تورن کړی دی. جنرال ویسا کمزوری مدیریت لري. نوموړي 1,000,000 افغانۍ د افغانستان د ملي اردو له بودیجې څخه په مزار شریف کې د خپل کور د جوړولو لپاره اخیستی دي. له بلې خوا په شمال کې د 209 شاهین قلي اردو قمندان جنرال زلمی ویسا په یو ټلیفوني اړیکه کې د هیواد په شمال کې خپل لاسته راوړنو ته په اشارې سره وایي د دې رپورټ په اړه قضاوت افغانانو ته پرېږدي. ما ای قضاوت برای مردم میگذاریم. اگر در مورد وظایف ما پرسان میکنین هر وقت ما حاضر هستیم برای شما در شب روز جواب و معلومات بکیم. ولی در این مورد ما معذرت میخواییم. امی گفت مرا که قضاوت خود مردم افغانستان و خاصتا مردم شما برای ما مهم هستند. شما میتونین از یه پرسان کنین. دغه رپورټ زیاتوي د هیواد په شمال کې د 303 په امیر زون پر قمندان جنرال داود داود د برید په وخت کې جنرال ویسا هم د هماغې ودانۍ په دوهم پوړ کې و چې جنرال داود پکې و او له برید وروسته د یو شکمن کس سره په ټلیفوني خبرو شوی دی. دغه رپورټ د جرمني له حکومته غواړي باید دا مسئله په جدي توګه وڅېړي او زیاتوي جرمني پوځیانو پر داسې کس اعتماد کړی چې هغه پر افغان حکومت اعتماد نه لري. سخ کال به د 1,600 کسانو له ډلې څخه څه باندې 4,400 تنه د لوړو زده کړو په ادارو کې ونیول شي. د لوړو زده کړو مرستیال د دې مطلب په څرګندولو سره وایي د یو شمیر پوهنځیو له زیاتوالي سره به د محصلینو د جذب شمیر هم ډیر شي. نوموړی خبرداری ورکوي هغه کسان به عدلي او قضایي ارګانونو ته معرفي شي چې په دې ازموینو کې درغلي کوي. د لوړو زده کړو وزارت مرستیال وایي په روان کال کې به د نوموړي وزارت له لوري د نویو پوهنځیو په جوړېدو سره د هیواد له 4,000,000 ولایتونو څخه د 150,000 کسانو له جملې 4,400 تنه د لوړو زده کړو موسسو ته جذب شي او هغه کسان چې په دې ازموینه کې بریالي نه شي د پوهنې او عامې روغتیا وزارتونو له لوري به د مسلکي زده کړو په موسسو کې شامل شي. شخص امتحان کنکور در سطح مرکز و ولایت گرفته شده. پروسه ثبت نام تقریبا رو به تکمیل است. د لوړو زده کړو وزارت د مرستیال په وینا د کانکور ازموینه په اوسني وخت کې په هلمند، اروزګان، کندهار، غور، دایکندي او بادغیس ولایتونو کې پیل شوي او ټاکل شوي د دغه ازموینه یوه اونۍ وروسته په پلازمینه کې هم پیل شي. د هیواد د 4,000 ولایتونو څارنوالانو ته د وړتیاو د لوړېدو او رهبري په برخو کې زده کړې ورکړل شوې. د لوی څارنوالۍ مرستیال وایي په دې ورکشاپ کې له 4,000 ولایتونو څخه 3,600 څارنوالانو برخه اخیستې وه او یوه اونۍ یې دوام وکړ. د لوی څارنوالۍ مرستیال دا شان ورکشاپونه د څارنوالانو لپاره ګټور بولي. د لوی څارنوالۍ مرستیال وایي 3,600 څارنوالان د هیواد له 4,000 ولایتونو څخه د یوې اونۍ لپاره د ظرفیتونو د لوړولو او مشرتابه د ښه والي په برخو کې د بهرنیو روزونکو لخوا روزل شوي دي او دا بهیر به د څارنوالانو له مسلکي کېدو سره ډېره مرسته وکړي. لوی څارنوالۍ صرف مکلف است قضایای جرمي که از مرحله کشف پلیس برش میه ای تحقیق کنه. در رابطه با تحقیق ما تحقیق و تعقیب قضایای جرمی ما مشکلی نداریم. اگر زورمندا یا تهدید است پیرامون قضایای جرمی کش در مرحله کش است. د لوی څارنوالۍ مرستیال وایي دغه روزنې د هیواد په نورو سیمو کې هم په جرمي پریکړو کې د څارنوالانو د کار د ښه والي لپاره دوام لري. د هلمند ولایت چارواکي له پاکستان سره د دې ولایت په ګډه پوله کې د امنیت د تامین لپاره د ډیرو هڅو خبر ورکوي. دوی وایي د یادې پولې د ساتلو لپاره غواړي چې په دې سیمو کې د سرحدي ځواکونو لپاره نوي تاسیسات جوړ کړي. دوی زیاتوي هغه سیمې هم په ګوته کړي چې پکې د سرحدي پولیسو لپاره د نویو تاسیساتو یا د پوستو د جوړېدو اړتیا لیدل کېږي. نور حال زموږ د همکار بریالي رحیمي په دې راپور کې. د هلمند والي محمد ګلاب منګل د دوشنبې په ورځ یادو سرحدي سیمو ته له تګ څخه وروسته خبر اعلان ته وویل چې د هلمند په خانشین او دیشو ولسوالۍ کې د سرحدي پولیسو لپاره د هستوګنې پوره امکانات په واک کې ورکړل شوي، خو له دې سره سره د دوی لپاره د پخو ودانیو نشتوالي سرحدي پولیس له ستونزو سره مخ کړي دي. د دغې سرحد په اوږدو کې موږ د سرحدي پوځونو د ځای په ځای کولو دپاره هغه موقعیتونه چې د تاریخ په اوږدو کې له هغو موقعیتونو څخه د سرحد ساتنه کېدله یو ځل بیا هلته ځینې سرحدي تاسیسات موږ تاسیس کړو. هلته د
قوتونو د ځای کولو سره او د تاسیساتو په ایجاد سره موږ کولی شو د سرحد ساتنه وکړو. د هلمند والی وایي چې په نوموړو ولسوالیو او سرحدي سیمو کې سرحدي پولیس شې لاسته راوړنې لري، خو د دوی د پوځي تجهیزاتو کموالی هغه ستونزه ده چې د یادو پولیسو په دندو کې خنډونه رامنځته کړي دي. زه مطمئن یم چې که چیرې دغه سرحدي پوځونه نور هم ښه تجهیز او تسلی شي او دوی ښه وروزل شي، زه باور لرم چې دوی به د افغانستان د پولو څخه په افتخار سره دفاع وکړي. هلمند چې د هیواد په کچه یو پراخه ولایت دی، له ګاونډي هیواد پاکستان سره 122 کیلومتره ګډه پوله لري. دغه ګام په داسې حال کې پورته کیږي چې ویل کیږي په دې ولایت کې د ځینو ناامنیو او د نشه یي توکو د قاچاق لامل همدا ګډه پوله ده. بریالی رحیمی، تلو نیوز، هلمند. بلخوا په کندهار ولایت کې د نوي تعلیمي کال لپاره د کانکور ازموینه واخیسته شوه. دغه ازموینه نن سهار د کندهار پوهنتون په انګړ کې د عالي لیسې له شاوخوا 1500 نارینه او ښځینه فارغانو څخه واخیستل شوه. د کندهار پوهنتون په انګړ کې نن سهار د دې ولایت د عالي تحصیلاتو لپاره د 1410 تنه نارینه او ښځینه فارغینو څخه د لوړو زده کړو د موسسې لپاره د لارموندنې په موخه باندې د کانکور ازموینه واخیستل شول. له یادو 1410 تنو فارغینو څخه 150 تنه یې ښځینه وې. د کانکور د ازموینې د بهیر د څارنې په موخه باندې د هیواد د لوړو زده کړو د وزارت څخه د راغلي 10 کسیزه پلاوي د دې ازموینې څارنه کول، او ورسره په څنګ کې د پیل په مراسمو کې د کندهار ګڼ شمېر دولتي چارواکو او د ولایتي شورا غړو هم حضور درلودی. در فرستو کری شاگردان واسه کنکور امتحان متوار که مجالو پتا پرده که مو اشتراک و سروه که گجون و سروه که چی پرسه در نجدی و بارو پدی که موش یو سلو شپیته شدینه ماستی دینه لرو چی یو سلو شپیته شدینه گرنون که اون که دی چی پا اگو که هم تر سهار پوری تر سهار اتبو جی پوری لاس کس غیر ازیر بیر. در کندهار پانتون نمشتابه تخه استاد پوهنوال عبدالرشید حکیمی د 150 تنو شذو ترڅنګ د 400 نه زیات ځوانانو ګډون کول یو نیک ګام وبلی. د یادونې وړ ده چې له کندهار ولایت 433 بابه ښوونځی لري، چې له دې جملې څخه 350 بابه ښوونځی خلاصې او پاتې نورې ښوونځي د یو شمېر ستونزو او مشکلاتو له کبله څخه تر دا مهاله پورې د زده کوونکو پر مخ باندې تړلي دي. غلام محمد معصومی، تلو نیوز، کندهار. د ننګرهار ولایت امنیتي چارواکي په دې ولایت کې د یو اندازه چاودیدونکو توکو او هیروینو د نیولو په تور د 50 تنو د نیولو خبر ورکوي. بلخوا د ننګرهار ولایت چارواکي هغه 28 میله وسلې هم د ډایک پروګرام ته وسپارلې چې د آسیا له پراختیایي موسسې څخه ترلاسه شوې وې. د ننګرهار ولایت امنیت قمندان وایي د بټیکوټ پولیس والی کې یو تن له یو اندازه چاودیدونکو توکو او لاسي بمونو سره نیولی دی. د ننګرهار د امنیت قمندان همداراز په دغه ولایت کې له یو اندازه هیروینو سره د څلورو تنو د نیولو خبر هم ورکوي. د یو ناورین نه د ننګرهار ښار خلاص و چې یو موټر زموږ د یو د ارګانی کشفي مدیریتونه د خوانه نیول شوی ده چې پکې مواد منفلقه او ماینونه پکې دي چې هغه پرون نیول شوی دی. لابل خود ننګرهار ځای چارواکو 28 میله ها کلاشینکوفونه چې د آسیا پرمختیایي موسسې په غیر قانوني توګه له ځان سره لرل ترې اخیستي دي. 28 میله سلا ده چې ټول هم کلاشینکوفونه دي. د یو موسسې چې غیر قانوني فعالیت کوو په ننګرهار کې چې غیر قانوني به فعالیت کوو، د دوی د هلې ځلې په اساس دا کلاشینکوفونه لاسته راغلي دي. د یادولو وړ ده تر دې وړاندې هم د ننګرهار امنیتي ځواکونو ورته چاودیدونکي او نشه یي توکي ترلاسه کړي دي. او په بلخ ولایت کې سخت کال په جنایي پیښو کې 40% کموالی راغلی دی. د بلخ امنیه قمندان وایي د امنیتي ځواکونو صادقانه کار په کارونو کې روڼتوب او له امنیتي ځواکونو سره د خلکو همکاري د دې لامل شوي چې په یاد ولایت کې جنایي پیښې راکمې شي. د بلخ امنیه قمندان په داسې حال کې په بلخ ولایت کې د جنایي جرمونو له کموالي خبر ورکوي چې ټاکل شوې ده په نږدې راتلونکي کې د دې ولایت امنیتي چارې افغان ځواکونو ته وسپارل شي. د بلخ امنیه قمندان وایي هغه 6 تنه پولیس چې د پولیسو له یونیفورم څخه ناوړه ګټه پورته کوله شړل شوي دي. اشخاص و افرادې کې از یونیفورم پولیس، از سلاح پولیس، استفاده نامشروع، استفاده غیر انسانی، غیر اسلامی و غیر مسلکی، غیر افغانی میکردن، دست از یه را کوتاه کردیم.
قیاس پولیس یارا اخراج کرده. دغه درې تنه د یو کرولا ډوله موټر له غلا کولو وروسته نیول شوي دي. د موټر خاوند د پولیسو له کړنو ستاینه کوي. یکی از اینا در سیت عقبی پشت سر خودم نشسته بودن، دستمال در گردن من انداختن و نفر دومیش در پالوی مشتاقی بود، اونا تفنگچه را سر من کشیدن و همه خواستن که تو موتر توقف نده یا مستقیم طرف دشت برو و ما دو سه بار برشان خواهش کردم که برادر اگر شما میخواین هدفتون از پول باشه موبایل ما بگیرین، پیسه بگیرین، اما خود من را بانه کنیم موترم برم، اما اینا نخواستن و بلتکوب شروع کردن. د بلخ امنیه قمندان وایي سکال په بلخ ولایت کې 1200 جنۍ پیخي ثبت شوې دي. نوموړی له خلکو غواړي چې له پولیسو سره همکاري وکړي.